یو نظم ده د نظم یو عنوان د زما اصل او پخوانی پښتون له مودو نه مې په زړه کې دا پوښتنه نه پوهېږم له چا وکړم غوښتنه چې زه څوک یم راوپېژنې ما ته دا خپل ځان هم بیان کړي راته زما د پلار داستان په همدې خبره ووتم له ښاره سیده لاړمه د کلي تر بنډاره یو اتیا ځایه مې وکړې دا پوښتنې خو جواب نه شوې زما دغه غوښتنې داسې ووتم له کلي نه صحرا ته ځان مې وایستو ازادې ښې فضا ته دې صحرا کې هالته لرې یو کېږدۍ وه په کېږدۍ کې په دیګ بوخته یو کوچۍ وه د اوښانو ستړې ساوې ګړندۍ وې د کوچۍ د دیګ بغل ته دوه هګۍ وې یو څه کرت په وطني شکور کې پراته وو یو ماشوم را په شا کړي لږ واښه وو څه شیدې پنغري وې باندې کړې د ورو لمبې یې هم وې تیزې کړې د رمو د بغ او بوخ څپه خوره وه د کوچي ماما په لاس کې یو توبره وه د رمو د بغ او بوخ څپه خوره وه د کوچي ماما په لاس کې یو توبره وه په توبره کې لږ ډوډۍ او دوه پیالې وې د کوچي ماما په ټنډه 2 بجې وې له روغبړه وروسته ومې کړه غوښتنه او واضحه مې کوچي ته کړه پوښتنه 2 پوښتنې کړم راغلی یم له ښاره بېرته تګ غواړي اوږده ده دغه لاره دغه موږ پښتانه چې اوس اوسېږو او لمسیان د احمدشاه بابا یادېږو دغه موږ پښتانه چې اوس یادېږو او لمسیان د احمدشاه بابا یادېږو چې سرونه مو جوړ کړي انګریزي دي او په ګیرو کې خطونه خارجي دي زنځیرونه مچولي په لاسو کې او ګډېږو بیا په لایب ډرامو کې د ریشې او نیکټایي مو اچولې د پردو ولې خپل فرهنګ یې څه کړ پښتنو پګړۍ د میرویس خان د چاش کولې که خولۍ د خوشحال خان د ورکه شوې لکه شپون چې کله نه وي د رمې داسې وتیو د ژوند له دایرې دا پیشن له کومه راغی چیرې ځي دا پردی فرهنګ مو کوم طرف ته وړي بیل پویمه راغلی د ښار له شور ماشوله د اصیلو پښتنو څېره در پېژنم وروره پخوا د پښتانه ږیره پوره یوه قبضه وه 7 متره اوږده یې تکه توره لنګوټه وه په سپین رنګ کې اوږدې به یې جامې وې په لاس کې به یې تکې شنې تسپې وې بریتونه یې شډل و تر غوږو یې وتاو کړي ویښتان به یې په ښو پاکو شرشمو وغوړ کړي پخوا د پښتانه ږیره پوره یوه قبضه وه 7 متره اوږده یې تکه توره لنګوټه وه په سپین رنګ کې اوږدې به یې جامې وې په لاس کې به یې تکې شنې تسپې وې بریتونه یې شډل و تر غوږو یې وتاو کړي ویښتان به یې په ښو پاکو شرشمو وغوړ کړي خبرې به یې همیش په توازن وې برابرې خبرې یې خوږې وې خاص او خاص لکه شکرې څپلۍ به یې سور رنګه پېښورۍ وې څادر کې به پرتې د ګلدوزي او څو بخۍ وې خو زه چې کله ګورم د نن سبا ځوانان دوی لاره خطا کړې ده په بله دي روان د پلار پیشن یې پاته د سټیلونه خارجي کړي کالي خو پخوانی موډ اوس تنګې د ریشي کړي په ځای د څادره به یې په غاړه نیکټایي په سر کې یې کمان وي او په څټ کې یې چوټي بیخي ترې تمه نه لرم هېڅ د سړیتوب په ځای د څادره به یې په غاړه نیکټایي په ځای د څادره به یې په غاړه نیکټایي په سر کې یې کمان وي او په څټ کې یې چوټي بیخي ترې تمه نه لرم هېڅ د سړیتوب چې سر کې یې کمان وي او ګرځېږي په ډمتوب همدې یوې پوښتنې ته سم مننه همدې یوې پوښتنې ته سم سخته بې ځوابه چې دا څنګه تېر شوي دا زلمي له انقلابه چې تېر له انقلابه به پخوا کله زلمي شول په کلي او په ښار کې به هماغه مېړني شول څهره کې به یې پروت د پښتنو ذاتي غرور و پښتون دغسې نه و چې د بل رواج مزدور و له دین او خپل فرهنګ څهره کې به یې پروت د پښتنو ذاتي غرور و پښتون دغسې نه و چې د بل رواج مزدور و څهره کې به یې پروت د پښتنو ذاتي غرور و پښتون دغسې نه و چې د بل رواج مزدور و له دین او خپل فرهنګ نه به بیخي نه تېرېدل لمسیان د خوشحال خان او میرویس خان به یادېدل مسیان لدین او خپل فرهنګ نه به بیخي نه تېرېدل مسیان د خوشحال خان او میرویس خان به یادېدل هغوی نامه د احمدشاه ته به په هره معنا ژمن و هغه که د وخت لوڼې وې او یا د وخت زمن و د وخت پیغلې مو داسې بې ټکري نه ګرځېدلې حجاب کې به وې پټې په حیا کې تېرېدلې د وخت پیغلې مو داسې بې ټکري نه ګرځېدلې حجاب کې به وې پټې په حیا کې تېرېدلې هغوی هم د ملالې نوم ته داسې ولې ژمنې هغه د وخت ملالې پیغلې ډېرې عزتمنې پخوا د پښتانه څهره بیخي بلا مشهوره او پیغله هم د وخت دغسې پیغله لکه هوره خلاص به درته ووایم له دې غټه داستانه دا دوی خبرې ښې په غور واوره دنګه ځوانه که کله او ناکله درنه لار خطا کېدله او دا د رواجو تیاره هم ورورې زیاتېدله د وخت د پیشنو دنیا پر بله لاره تلله او تا ته دغه لاره سمه نه در معلومېدله
بیا لار د خپل بابا تعقیب کولان نسی پر بله که کله او ناکله درنه لار خطا کېدله فرهنګ د انګریزانو نور پرېږدئ افغانانو لونګۍ د کنداریانو پر سر کړئ ځوانانو پر خپله لاره مه ځئ وا د ملا عمر لمسیانو ژوندی د خپل فرهنګ کړئ افغانانو ژوندی د خپل فرهنګ کړئ افغانانو ډېره ډېره مننه